په منګه لاس ټپوي ځان له پکې لار وباسي په منګه لاس ټپوي ځان له پکې لار وباسي دا سړی څومره په هنر کې کار وباسي واه واه مننه او اوس په جامو کې هم عجبې تجربې پټې دي اوس په جامو کې هم عجبې تجربې پټې دي د یو لستوڼي نه اعتبار او بل نه مار وباسي او څه چې کري هغه بری وي دا متل شوی دی څه چې کري هغه بری وي دا متل شوی دی ممکنه نه ده چې اوربشو نه جوار وباسي او غماس ته وایه رشکوال دومره بې پته نه دی غماس ته وایه رشکوال دومره بې پته نه دی قسم په خدای که مې د زړه د کوره یار وباسي اوس خو د تصویر هم د کتو نه منکر شوی دی ځکه نن زما د پیژندو نه منکر شوی دی نه د شونډې رپې نه د ژبه خوځېده کوي ولې د اواز د راوتو نه منکر شوی دی نه د خپې مزل کړي نه راتله زمونږ په لاره کړې ګله ستا قدم زمونږ کوڅو نه منکر شوی دی السلام علیکم ملګرو زیر حیون یم یو ځل بیا د حیون ټي وي نه تاسو سره مخاطب یو څنګه چې تاسو ته معلومه چې د حیون ټي وي دغه کوشش وي چې تاسو له ادبي شخصیات تاسو ته مخاطب کړي او د هغې نه ښکلې مرکې ریکارډ کړي او تاسو سره یې په دې شیشه شریکې کړي نو په دغه شخصیاتو کې پیژندل شوي نوم استاد شاعر زرولي رشکوال د رشکې د سیمې یو ډېر تکړه شاعر نو هغوی راسره ناستې دي نو غواړو چې د هغې نه څو شعرونه او هغې په خپله خوله خپل لغونده انټروډکشن ډېر کسان به خو پیژني خو هغه کسان چې کوم زموږ په شیشه په پیله ځل ګوري نو د هغې دپاره انټروډکشن به وموکړي استاد جي خیر علي درته وایم خپل دغه پروګرام ته کې هرکلی وایم په خیر مننه کوم چې وخت یې راکړو مننه په خیر علي ستاسو هم هرکله راشئ ډېره مننه د حیون ټي وي ستاسو د پوره ټیم دغه ستاسو راتګ یو جهان مننه داسې د زما نوم زرولي خان دی او قلمي نوم مې رشکوال دی بلکې د رشکې اوسېدونکی یم زرولي رشکوال مې نامه ده په دې مشهور یم او د نیلاب پښتو ادبي جرګې رشکې نوښار سره دې سره تعلق لرم او دغه مات ګوټ ادب سره مشوق دی شعر و شاعري کوو بس خپل وسه کوو د پښتو ژبې د وړاندیز او پرمختګ دپاره خپل کوشش کوو تازه م کلی نو صحیح ده یو کلام به سره شریک کړم ستاسو په اجازه باندې یو غزل مکته ده جي په منګه لاس ټپوي ځان له پکې لار وباسي په منګه لاس ټپوي ځان له پکې لار وباسي دا سړی څومره په هنر کې کار وباسي مننه او اوس په جامو کې هم عجبې تجربې پټې دي اوس په جامو کې هم عجبې تجربې پټې دي د یو لستوڼي نه اعتبار او بل نه مار وباسي ډېر ښه لاله مننه او دا سړی ګوره غرض دومره تیز نظر یې کړو چې دا سړی ګوره غرض دومره تیز نظر یې کړو چې توره تیارې کې هم د ستنې سوم کې تار وباسي مننه جي او الله دې معاف کړي د جنت پتلو یا نه یم خفه الله دې معاف کړي د جنت پتلو یا نه یم خفه خو دې په یو سر د بلها زړونو ازار وباسي او په چا چې ژوند کوي د چا ګېډې لذي به یو ځل په چا چې ژوند کوي د چا ګېډې لذي به یو ځل دغه سړی هم د هغې ځمکې کوکنار وباسي مننه او پلار له پکار نه دی چې زوی د کور وباسي خو پلار له پکار نه دی چې زوی له کور وباسي خو دا قیامت نه دی چې زوی لګي پلار وباسي مننه او څومره ډاډه یې خوار ته یو خان ته بل شان ګوري څومره ډاډه یې خوار ته یو خان ته بل شان ګوري چې دا عادت به د خپل ځان کله سرکار وباسي او دا یو ایمان دی خو په دو د تقسیم کړی دی صاحب دا یو ایمان دی خو په دو د تقسیم کړی دی صاحب بت له هم سر ټیټوي خدای ته استغفار وباسي مننه جي او سپیره خزان مې چمن داسې زورولې دی چې سپیره خزان مې چمن داسې زورولې دی یقین مې نشي چې ګلونه په بهار وباسي او څه چې کري هغه بری وي دا متل شوی دی
څه چې کري هغه بری وي دا متل شوی دی ممکنه نه ده چې اوربشو نه جوار وباسي او غماس ته وایه رشکوال دومره بې پته نه دی غماس ته وایه رشکوال دومره بې پته نه دی قسم په خدای که مې د زړه د کوره یار وباسي قسم په خدای که مې د زړه د کوره یار وباسي ډېر ښه ده غزل د نه بلو موجوده ده لکه سړیکه د پرهر د پاسه ګرځي لکه سړیکه د پرهر د پاسه ګرځي داسې ستا یاد مې جګر د پاسه ګرځي ډېر ښه ده او د حالاتو په قفس یم بندي شوی د حالاتو په قفس یم بندي شوی ارمانونه مې د ور د پاسه ګرځي او تجلی د سپین مخ داسې خپریږي تجلی د سپین مخ داسې خپریږي پلوشې لکه د لمر د پاسه ګرځي او زه به هم لکه غنم پکې دلیږم زه به هم لکه غنم پکې دلیږم چې میچن مې برابر د پاسه ګرځي او غریبي مې لکه خس ولي راولي غریبي مې لکه خس ولي راولي لکه زګ د بهروبر د پاسه ګرځي او د ښایست لمبو دې وسم ویلي کېږم د ښایست لمبو دې وسم ویلي کېږم لکه اور چې د سره زر د پاسه ګرځي مننه او یوه ورځ به شم د تورو خاورو لاندې یوه ورځ به شم د تورو خاورو لاندې چې مرګي راته د سر د پاسه ګرځي مننه او د شیرونو شهزادګۍ دې رشکواله د شیرونو شهزادګۍ دې رشکواله سنگار کړي د هنر د پاسه ګرځي ډېر مننه جی